Порывайте хальчаки, мата будем дурати, пицца будем дурати. Да вели паром, что мы на лягу живу пристань, на что мы дурати. Алдан Арги, по джазбаду кибазе хабри уки, алхамду лилла, дэдэй па пахас, бам вели. Дэдэй па пахас, сэм, алхамду лилла. Нэн джабан сак, даба часе, шейхул Куран, мархум се, داغو شاگردان او پیروکار الحمدللہ نن زمون سا پکلک و راگی الحمدللہ دی شیخ القرآن دی ترخم ولی سیب عبدالجبار سیب داغی شاگردان زمون سا پکلک و راگی زبا پاکر سوئے او کسو دین اولی لانگی شیخ پانی پیر کنی دین ازدہ کنی ویلی پتا ہو لگی دین ستا ہوئی کسو دین ازدہ کنی لانگی شیخ پانی پیر کنی دین ازدہ کنی ویلی پتا ہو لگی چینار ونه زمنګ ان شاء الله تعالی د چینار سور یاد کې نو مونږ یې غراوه دا چینار د ان شاء الله تعالی په وړاندې دا ټول او د بل ځای ما زما ډېر محترم مولانا صاحب زه دا غره په خوړې خو دا کم زه ته چې دوه تر دې په پای وزه نو مولانا پر رحمان صاحب ته په خیر کې الله له څه جواب ورکړي چې زما معرفت شار ختمې دا او ته په ولدا شریعت ته دا سودا به نه ناشته او چې په دې ته په موږ باندې غربا جوړه وا نو تاسو له بیان نه ښه نه راته د خپلې مزه کولې ته په دې کې اسماعیل خان کې دلته الحمدلله د څلور کال پورې نو په خپل باندې نه راځه په چا په چا کې راته نه په خپل باندې ملاتړ کړی دی کنه دا چې تاسو کوم په زور او په ایماندارې ته جواب راکړي چې شورا مو سره راځو څنګه تاسو کوم په تاسو دوه سو پورې چا جوړ بن کړي په تاسو باندې وسه پورې چا مور څه کا بن کړي په تاسو باندې وسه پورې تاسو پورې چا په دوزر لګولې تاسو باندې کوم څه ته تیر شوی دی الله باندې دې محمود الله ورشي تاسو کو دې ته وسه پاتې کم لګېدلې نو تاسو خاصه دا نه ویل ولاړ ولاړ دې ته ولاړ دې تاسو کم پوجو ولاړ خپل غره خپل برمته دې ته دغه ولاړ دې پاتې کې دې ولاړ که خرانه تزي هر څه تخپل مدد دې ولاړ دې کړتلې ولاړ تاسو په کم پاتې کې دې تی شوی دی تا په کوم ځای کې تلاشي شوې ده تا په کوم ځای کې چاني ولې ته په کوم ځای کې ستا په کور څور درغلې او په هغه کې شابودین خان تلیا پاتې شو د الله تعالی دې زمکه یې ختای شابودین خان په وخت زمنګ د غیرت ورو ونی دا من ته په غیرت ورو ونی نه کو دا خلک څه خبرې کوي دا زما په وسط راځي یوازې دا چې د دې نه بارم راغلی و ما چې زما تاسو ته چې کشرانو مشران په خپل ځای باندې دګل او تاسو په شران باندې پاتېږئ او تاسو په جنډې راخلئ او تاسو په ګرځئ تاسو په ګرځئ چې په ځای په ګرځئ تاسو په محمود پورې ګرځئ تاسو په تنګي پورې ګرځئ تاسو په تبي پورې ګرځئ تاسو په سترو پورې ګرځئ سترو نو هغه بس دي هغه په لار سره دي کې کمپین کوي تاسو په ځای په لار کار وعده کوي کمپین کوي لا برابر ځای بس دي هغه په محمود کې کمپین کوي درس دي ځای بس دي هغه په محمود کې کمپین کوي تاسو دلته خبرې کوي زه په جيبه باندې خبرې کوي شړلې خبرې کوي پاکه خبرې کوم هر خبرې کوم چې زموږ ما بدل ځای پاتې شو نو تاسو بدل ځای پاتې ځان پاتې شي دا دې بیا که چې په ټکوري دی وګللې ریوار دوه ورې دلې زموږ په خانه رنګ پهلا ټول ټکې یو څه ما تاسو ته کې نه ورې دې الیکشن مشر کړې را تر دې ورو دې تر لا خپل تاسو ته دې شو ورو دې په خپل کرم ټول ټکې زموږ خلاف ګورنر زموږ خلاف دا ټول زموږ خلاف و چې تاسو راوته نه تاسو په دې ځای باندې تقریبا د مو زرنګ شپږو زرو پورې نور پورې ده باندې وارتاو خو یې مونږ چې کې پورته لیکه پورته مونږ نه کړو دا ما مخه چې کوم څه لا دا دا خاورا دا زما ته دا وی خاورا دا دا مونږ اسوان بابا زما ته تعویل زیره دا که څو منبرېم که منبرنیم دا زما ځای دی زه به در اعظم دلته به زه چرګم کوم دلته به زه چرځم کوم دلته زما چا د پلار نشي ملی کولې دا زما خپل ځای دی او دا به ځای ان شاء الله تعالی چې موږ کله پرې مندلې دی که دوه کوم د وختونو نو ابي برېو هغه هم ته دی اپا کوار نه الحمدلله زما نه پنو ورکړې وو کنه وو حکم چا ور باندې کړی دی نو ابي تاسو کړه یې کړې که په سخت راغلی دا او تا مدد دي چټو چټ کړی دا او هغه ختم کړی دی ختم کړی دی کړی دی ظالمانو ته دا ام دا قصیر وسنا نتو برشتا
نه ټوپک شته نه بل څه شته یو خبره نه بره پاتې شوه تاسو باندې د نن ورځې پورې نشته وایي د نن ورځې پورې په تاسو باندې ټوپک باندې نشته وایي په زور یې وایي دا په یوه ایجن څه کې نشته دا یوازې تېخ په غاړه ته اوس مرته راځي د خپل کور او د خپل علاقې او د خپل بارډر د عبادت لپاره اوس هم په تا باندې د حکومت اعتبار دی زمام د باندې اعتبار دی د ټول دنیا د باندې اعتبار دی ځکه چې ته روغ پاتې شوې تا خپل علاقه روغ پاتې کړې دا پاکستان زموږ په قوت دی موږ اوس په کورې کې چا په غلامۍ کې پراتو موږ ترقي نشو کولی تر ټیکنه په سر سورو ګورنر په سر سورو د ګورنر د اوسه پورې پاسوار نه دی ګورنر د اوسه پورې په مامون د کوبا ته نه دی دی ګورنر د اوسه پورې زما خیال نه چې اوسه پورې به کاګر نه دی ګورنر د اوسه پورې سورو نه دی دی دا ته خدای باندې یانو خپل یو سړی په دې زیاتې چې دوه سره دا خو لا الحمدلله چپخر کومه چې تاسو بچی ګرن ته پوه درشتان کې ودرېګم الحمدلله زما خلک عزت کوي ما تاسو نه عزت راوړې ما دولت نه راوړې ما دولت نه راګړې ما عزت ته نه راوړې او په کوم ځای کې په کراچۍ کې ستا ودرېګي که په تا په سعودي عرب کې ودرېګي که ته په هر ځای کې ودرېګي ته تر شابو دین سلاجو نو مخلې ان شاء الله تعالی خلک په تر عزت په سترګو ګوري ما ته عزت ګټلې او تا ته وایي چې راته کوم شر دې غلا نه کړې دا کوم شر دې غیرتی نه کړې دې مشر دې چاته سر چاته ټټکای نه دي او الحمدلله نن چې موږ راغلو دې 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 وطن ته راځو چې کومه ملت دې وطن ته راغله د شپې په تیارې کې د ترکزه په توګه کې راغله چې شرم درا سفر شراب تلې او نن چې زستا سو بچو دې وطن ته راتمه پر نو ورځ راغلم او تم رښتیا په پروژه کې اوسې چې تم نه چاته ګورنر مې راغله الحمدلله